د خوست امنیه قومندانۍ د پولیسو له لوري 4 تنه د قتل او 2 تنه د موټر تختونې په تور نیول شوي کسان د رسنیو پر وړاندې ښکاره شول. د خوست ولایت د امنیت امیر سمنوال عبدالخنان وایي یاد کسان د ملي امنیت پولیسو له لوري د موټر تختونې او قتل په تور د ښار په بېلابېلو برخو کې نیولي. 6 نفره مظنونین د قتل او د غلې په قضیه نیولي شوي دي او د 2 موټر یو ټوډي و یو سراچا هم لوستر ول دي چې دا د میګ د کشفي ورګانې د خیال زاله وضعیت په تلاش نتیجاتو او دا د لاکانو او د مانګاسو په دغه منطقو کې دا تذکر شوی دي او څو قاتلین او څو د سارقین د موټرو د تختول شوی موټر خوند د موټر په بیرته ترلاسه کولو خوښي ښایي او ترڅنګ د پولیسو له همکارۍ مننه کوي. موټر تقریبا د وخت مخته موږ غلو وتښتولو په ډاب سیمه کې اوس پلان د ملي امنیتي پولیسو جنایي د بیرته موږ ته وسپارلو د نه موږ مننه کوو ډیره مننه کوو تشکر. د خوست ولایتي شورا وکیل عبدالولي وحیدزی د امنیتي ځواکونو امنیتي هڅې ستایي او په خوست کې د ډاډمن امنیت شتون د ملي امنیتي ځواکونو د ګډې همغږۍ موجودیت بولي. په خوست کې د ټولو ملي امنیتي ځواکونو په ځانګړي ډول د خوست د امنیه قومندانۍ د ملي پولیسو څخه او د جنایي پولیسو څخه د زړه له تله مننه کوم چې د روژې په دې مبارکه میاشت کې هلې ځلې کړي کوششونه کوي تر څو د جرایمو مخنیوی وکړي او د جرایمو ګراف راټیټ کړي. د یادولو ده چې له دې وړاندې هم د بېلابېلو جرمونو په تور کسان نیول شوي وو خو خلک د قضایي تعقیب په اړه شکونه ښایي.